په دې بر صغیر کې یو ملعون تیر شوی مرزا قادیانی عجیب غوندې انسان چې په خپل باندې د هغه کتابونه چې د خپل بیان کړي او په خپل باندې کوم کتاب لیکلی دا او خپل خپل خبرې کړي د نجاست او د غلاظت نه ډک کتابونه یو سلیم القلب یو سلیم الفطرت یو د عقل والخاون کا کتاب وګوري حیران بس سور پیغمبر خپل کتاب کې واقعي لیکي چې د ما پیدایش څور زیا د خپل ځان نه په خپل پیدا شو د ما په خېټه باندې حمل راغی بیا یو ورځ زه ولاړم چې وروسته مې کتل زه ولاړ د ما نه زه پیدا شوی دومره بیوقوف او کم عقل او مردود انسان یو واقعي لیکي چې په ما باندې د نتازو بیماری لګېدلې وه بار بار به زه بیت الخلا ته تلم دا موجوده بیت الخلا دغه بیت الخلاګانې خو به یو وخت کې نه وي د خټو به جوړې شوي تیږې به خلکو استعمالولې ما دوه جوبونه وو په یو جوب کې به د ما سره لوټه تیږه پرته وه په یو جوب کې به زه د ګوړې ډېر شوقي وم د خوږ شي شوقي وم هغه خوږ شی به راسره پروت کله کله به ما داسې چل وکړه ګوړه باندې به مې استنجا وکړه لوټه به مې وخوړه ما ته به دا معلومات نه کېده چې ګوړه کومه ده او لوټه کومه ده بله واقعه دی لیکي ما باندې به د ښځو غوندې بیماري راتله حیض بیماري به په ما باندې لګېدله عجیب عجیب واقعات کتابوں کې لیکي نعوذ بالله سے ما سره به الله رب العزت دغه کوروالی کاوه عجیب واقعات لیکي په خپله باندې مرزایان هغه اقوال هغه کتابو کې هغه واقعات چې ده لیکلي دي هغه نه مني د خلکو د اسلام او د نبوت دعوه وکړه لیکن دام د چا په اشاره باندې خپل کتاب کې لیکي چې کله په دې بر صغیر باندې انګریز حکمران راغی د برطانیې حکمرانه ملک وکټوریا په نامه باندې زنانه وه ما ته یې ډېر فنډ راکړی و هندوستان پاکستان دا خو یوه علاقه وه مسلمانانو د جهاد اعلان وکړو علما جمع شولو چې د انګریز په خلاف باندې د جهاد اعلان وکړو مسلمانانو به د علماو په خبرو باندې لبیک ویلو جهاد ته تیار شو علما شهیدان کېدل شروع شو مسلمانانو هر قسمه مزاحمت کو د انګریزو په خلاف باندې وکړو لیکن مسلمانان خو جهاد ته تیار و د شهادت لپاره مسلمانان تیار ولو انګریز یو چال وچلاو چې د مسلمانانو په منځ کې نفرت د مسلمانانو په منځ کې دشمنی د مسلمانانو په منځ کې د علماو د عام مسلمانانو په منځ کې تفریقه راول او نفرت راول او جدایي راول یو کس یې تیار کو غلام احمد قادیانی په نوم باندې ډېر په خپل کتاب کې لیکي چې ماته ملک وکټوریا ډېرې پیسې راکړي ماته په لندن کې ځکه الاټ کړې ده دغه اعلان یې وکړی چې زه پیغمبر یم او د ما پیغمبري د ما په سلسله کې چې څوک داخلیږي جهاد به انکار او د انګریز په خلاف باندې به یو اقدام نه اول شرط یې دغه دغه ملعون کس د مسلمانانو د دغه فریضې انکار او د خپل نبوت دعوه یې وکړله چې زه پیغمبر یم نن هم د موږ او د تاسې په کومه علاقه کې چې اوسو موږ او تاسې پښتانه خو الله رب العزت ډېر لوی فضل او کرم له دې فتنو نه ډېرو فتنو نه محفوظ دی لیکن چې په کومه علاقو کې اوسو په هغو کې فتنې دلته د موږ او د تاسې په دغه علاقه کې دغه فتنه ډېره خو لیکن د پاکستان قانون په 1974 کې غالبا دغه قانون پاس شوی دی چې قادیاني خپل دعوت نشي کولی خپل جماعت ته جماعت نشي ویلی خپل عبادت د مسلمانانو د عبادت په شکل او طرز سره نشي ادا کولی خپل تبلیغ نشي چلولی خپل ځان ته مسلمان نشي ویلی به دا په دې باندې پابندي قانوني پابندي ولګېدله د بټو په دور لیکن چې وخت وځي د مسلمانانو بعضې حکمرانان د انګریز د یهودو او د نصاراو د خوشحالولو لپاره کله کله داسې خبرې وکړي چې هغه د هغو د خوشحالولو لپاره یا سبا چې هلته زه وتښتم او هلته ماته پروټوکول میلاو شي هلته ماته یو حیثیت میلاو شي هلته ماته امن والا زندگی میلاو شي یو داسې قانون
یا د مسلمانانو د شریعت په یو حکم باندې اعتراض وکړي یا د نبی علیه الصلاۃ والسلام په شان کې ګستاخي وکړي بیا سبا وته دماغ او د تاسې د پاکستان یو چیف جسټس فایز عیسی د کسب بلاد هغه دا څو ورځې مخکې یو خبره کړې ده د عیسی میرزایانو مبارک چې د خپل دین تبلیغ چلولای شي هغه قانون چې د بټو په دور کې متفقه پات شوی وي او د ټولو مسلمانانو په دې باندې اتفاق ده چې دغه خلک دعوت نشي چلولی صرف د یو څو پیسو په خاطر یا د عهدې په خاطر باندې یا هلته د اقتدار لپاره چې دلته امن میلاو شي د دې لپاره دا خبره وکړه سبا بله ورځ به مستفي شي او دی به وتښتي مسلمانانو په منځ کې نفرت پیدا کړي مسلمانان په خپله عقیده باندې کمزوري باید مسلمان په خپل عقیده باندې خبر شي هغه خلک چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د نبوت نه وروسته د پیغمبري دعوه کوي امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي کوم یو سړي چې د پیغمبري دعوه وکړه یو مسلمان ورته وویل چې د تا په پیغمبري دلیل څه دی ما ته دلیل راکړه دغه څوک مسلمان چې دلیل ترې غواړي دا هم کافر د نبی علیه السلام نه وروسته پیغمبر نه دی راتلونکی نو ته دلیل ولې غواړې عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله فرمایي چې کله دته خلافت میلاو شو دی بادشاه نو ده دا خبره کړله یا ایها الناس انه لا کتاب بعد القرآن د قرآن مجید نه وروسته بل آسماني کتاب نه دی راتلونکی آخري کتاب چې الله رب العزت را نازل کړی دغه قرآن مجید او د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه وروسته بل پیغمبر نه دی راتلونکی او نبی علیه الصلاۃ والسلام حدیث شریف ده انا خاتم النبیین لا نبی بعدی زه آخري پیغمبر یم د ما نه وروسته پیغمبر نه دی راتلونکی